شي او مخ باندې د سټ پدې شي بیا وسنګ ګرځې تا وړې دی وشیش فنرو دعا لاد باریا الله پدې قادر دې کولی شي او نلعنهم یا پدې باندې لعنت وایو کما لعنا اصحاب السبت لکه څنګه چې مونږه د رحمت لري کړو سبت والا سبت والا باندې کم لعنتو هغې نه مونږ شادوګان او خیندران جوړ کړو وکان امر الله مفعولا دے کار دا اللہ کلی شوے کار شوے نہ دے لیکن اللہ تپکولو کس شے گران نہ دے کار دا اللہ دے کلی شوے اچھے کم خبر ہو کی ابھی آپ فوری کوئی تخویف اخروی ان اللہ لا یغفر و بے شک اللہ نبخی ان دا خبر یشرک بھی چا غصر دے شریک جوڑ کلی شی شرک ول اللہ پا آخرت کے نبخی دا مطلب نہیں جو دنیا کے نبخی دنیا کے بخی یومن آدم تنن احساس ہو جما نہ شرک ارتکاب کی گی بس توبہ دے بس البتہ قیامت نمخ کے مخ کے چکل انور د مغرب نروخی جی بیا د توبہ دروازہ بندش یادا چ انسان خپل مرگ ہوئی نی د مرگ اسباب ہوئی نی بیا دے شرک پری دی بیا اللہ نہ بخی البتہ روغ رمٹتے شرکے کو اللہ تو توبہ تائب شو دا صحابہ کرام کم چمونگا دا آسمان ہدایت ستوری دی زمونگا دا ٹول پخوا مشرکان نو سو کم کس پدی کری چاہی شرک نہ رکڑے بتے سجدہ نہ رکڑے شرک اللہ معاف کئی پا دنیا کے دا سے کس مایتون چراشی دینا مراد سے ہوئی آخرت کے معاف کر ڈیرو خل خدا مطلب ہے کہ دنیا کے ہم نے معاف کی دنیا کے معاف کی گئے بے شک اللہ لا یغفر و نبخی پا قیامت کے دا خبرہ چی شرک دے اکلیشی دا غصرا و یغفر و مادو نذالک لمن یشا و بخیبا آغا گناہنا چی دین کمیم دین کم گناہ دے کلے دے مسلمانی شرک دے ندے کلے نا اللہ با معاف کی لمن یشا و لیکن سا زور نشتا پا اللہ دا چارا پارا چی غو غالیم وما یشرک باللہ چاچے شرک وکد اللہ سرا تو شرک با پختو کے سمانا گئے خلق شرکتی وہی کنا پیسے جمع کی یو کس اوبل کس زی چلے گا شراکت بانے یو کاروبار چلو کلوی فلانے ما سرا پٹی فلان کلے میں پٹے پا برخ اور کل دے برخ تاروے کی شرک ہوئی دا کم دا برخی خاندان تصور چلے دا شرکی نظریہ دا دا والا ریکول پگاری دا اللہ دا برخی خاون سوک نشتا دے دا اللہ اولیائی دوستان دا غی اس برخی نیخ چے اللہ کم برخی ورکی وسا غی برخی دا او پا آخرت کے ورکی دنیا کے اللہ سے نہ ورکی جالا ومن یشرک باللہ چاچے دا برخی خاون اگنا اللہ سرام فقد افترا اثمن عظیما نو یقیناً دا دروغ جوڑ کل دا لوئے گناہ دا لوئے گناہ دا افترائے اکڑا آیاتنو گورائے کسانتا یزکونان فسہم تراغی والا سم ابرائی دا چیغی لوئی بیانی دا خپل زان یزکونان فسہم تسکیے گئی خپل صفائی بیانی بل اللہ یزکی من یشاو بلکہ اللہ آغا صفائی بیانی دا چاچو والی اللہ پاکی بیانی دا چاچو والی ولا یظلمون فتیلا او پتی بانے بعض ظلم نشی کولے د فتیل برابر قرآن کے درے الفاظ استعمالی گی ارن سوال آگے معائنہ کے دیشی ماخام چے روزہ ماتوے نو کجورا اول اس پڑے کھلے کے ماں چوا کجورا کھلو کا دا کم نرم مغز چڑے دے لان دے اسپین پوستگی آغا سپین پوستکے آغے تو قطمیر ہوئے قطمیر بیا چے کجورا لرے کے اڈو کے روزی بگے اڈو کی تا چے تو گورے نہ پائے کہ یو اگ دگ دیو چود وی پائے کہ یو نرے تار وی آگے نہ نری تار تو فتیل ہوئے فتیل فتیل لسل کے آغا سیست ہوئی چے کلے مونگا لاس اونگو کلک کلک لکھولو ڈک لاسی کے نسلے کلک کلک داسی گی
نه نره غوند مینچه پکې جوړ شي. فتیل اصل کې ویلی شي دغه ته باتی نه گم باتی پخوا کې مې ڈیو لچې وې باتې جوړولې کنه دا فتیل لے فتیل فتیلا اوس پدې نه پوهېږي چې خلک پتیلې ته ولې پتیلې وایي دې بس بنیاد وي هغه کتل وایي دا اکثر الفاظ داروی نه مصروف وي خو دا ژبې مهارت غواړي یې ته ولې پتیلې وایي څه سبب دی پدې دا کم نری چوت کې چې کم نری غوندې تار پروت دی دغه ته وایي فتیل بیا دا اډوکې چې ته پشاو ګورې که نه نو پی به یو نری غوندې داغې د هغې په دې سنټر هغې ته نقیر وایي نقر اصل کې دې ته ویلی شي چې مرغۍ یو ځای کې ټونګه ولګوي او د هغې هغه معمولي غوندې داغ پاتې شي نو هغې ته وي نقر دا الله قرآن مجید کې دا قسمه مثال لا به ډېر ځله راځي او دا په دې وجه ډېر راځي چې دا د عربو عام خوراک وو کجوری دا عرب اوس هم عام خوراک ده کچی او شنې او یو قسمه او بل قسمه بس ساجیبا عجیبه طریقه یې خو نت نه طریقو سره یو ډېر ښه خوراک بتا ته پیشي ته ویره دی کې کجوره نه ایک سنه سچا تر کجورې ملاوټی عرب اوس هم د دوو سیزنو بیزتی نشي برداشت کولی کجوره او اوخ دا دو سیزونه دا د هغې قومي سیزونه دي د دې هېڅ قسمه بېعزتي یې نه برداشت د یې اوخ بچې خو دی په سړک باندې روانې دی خو هم په زرګونو ګاډي ولاړې دی خو هم تر کې مې چا خپل ځای ته نه رسېدلی سوال نه پیدا کېږي څوک حرکت وکړي دا د هغې قومي سیزونه دي دواړه قومي میوه او قومي ځناور حاجي او لګی که کجورا ځمکه باندې نشي غوردول ډس بین ته به رسې دا د هغې طریقه ده دا د هغې یو عام خوراک دی د هغې زمانې چې کوم خوراک نه هغه کجورا وچه کړه موږ چې چوارو وایو نو بیا به هغه اوړه کړه او بیا جدا ځان سره ګوتې کې واچوله او اوړه عام دقیق هر څه چې به باجرا ماجرا غنم هغه وخت کې خو ډېر لږو کثرت سره غنم جزیرۃ العرب کې د سیدنا معاویہ دور خلافت کې راغلی هغې نه مخکې غنم وو خو ډېر کم و دا به هغې میده کړل کاڼي باندې دا به یې جدا ګوتې کې واچول دا هغې خوراک اوس سفر کې به دا تیار واغستل چې کوم ځای کې پړاو کو نه یې سره بخپلې اوښې ویښ دا دواړه به یې جمع کړل یې د ستوان ویښ یو څو دارې پرې د اوښې د پی وکړې به دا به خوړل دار هغې مم باد آ کھا جاؤ د دې وجې نه عرب و خلک غټېدل به نه وچ کړس به بس دار هغه نه مو ډوډۍ چې کوم مونږ خورو کنه دا مونږ روز په ورځ پلنی دا مسله دی کې دا چې کومه کړی شي دا موټاپه په خپله کمېږي نو الله رب العزت دا مثال کې دی دپاره پیش کوي چې دا مخلوق کټول تاسو راجمه کې نو دا نه د فتیل ذمہ دار دی د دغې برابر هم څه شی تال نشي درکولی نه نقیر برابر کولی شي او نه د قطمیر برابر کولی شي دا خو ته هر وخت وینې کنه دا مثال په دې پیش کوي ولا یظلمون فتیلا او په دې با ظلم نشي کولی په قدر د تار د اډوکي د ګجورې د فتیل برابر فتیل خلک نه پوهېنې ځکه موږ مانا وکړو چې په قدر د تار د اډوکي د ګجورې یعنی کجوری اډوکي کې چې کوم تار پروت دی دا هغې برابر هم الله په جوانې ظلم نه کوي او وختې ویل زرې برابر نه کوي اون زرو ګورا کوي فیفترون الا الکذب دا بل برائی دی څنګه په الله باندې دروغ جوړوي وکفا بی اسم مبینا او کافی دا داغ په باره کې دا گناه کارا سړی په الله دروغ جوړوي که نه نو به دا گناه کافی ده علم تر الذین اوتوا نسیا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت دا دیالسم قباحت دی مکے مکرمے تبرا اہل کتاب نہ تپوس بہتے ہو گو مشرکین وے تپوس ہو کہ دا یو سڑے پیدا شے دے گورا دے زمون گ خدایا نو تکندل کی زمون پلارانو نکاں تا بدرت وئی بی دین ورد ہوئی اگے ظالمان تا خپتا وے دا صحیح رسول لے نہیں بوے نہ نہ تاس پ حقایا پ باطل دے
عالم چې ناکار شي کنه ګنده خړې نا دومره ناکاری چې هغه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تم په باطل وایي دا دې خلکو ګنده مسلمانان په باطل دي او رسول الله په باطل دي نعوذ بالله من ذلک نعوذ بالله من ذلک دا عالمان کله کله داسې کوي په دې وجه عالم دلیل نه ایښ عالم غیر معصوم دیگه دلیل صرف معصوم ذاتی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم علماء دلیل نہیں کہ فلانے عالم وہی فلانے عالم وہی وہی بنا بھائی خبر ہے دلیل مطابق کتیشی داغے مطابق بقبل الیشی اور غلط ہی نرت کو لوش عالم کا پیو خبر خاموش پاتش نو دام درزا دلیل نہ دے اور دے دلیل نہ دے چ عالم پہ رضا پاتش نہ گئے دا صحیح عمدے نہ دا کو شان دا پیغمبر دے عالم ممکن دے چاہے یری کی خبر ہے نا فیصلہ نہیں شکول یا سا مصلحت کئی مصلحت نہ کہا رکھ لی چاہ عالم خاموشی دلیل نہ خاموشی دا رسول دلیل لے دا رسول اللہ علیہ وسلم پا مخی چاہ سوک سکارو کی اور رسول اللہ علیہ وسلم پا اے خاموش پاتی شی سو نہ وئی نہ ایتا سو وئی حدیث تقریری دا مرتبہ مونږ ټولو عالمان لور کړل چې جی خپل نه شیخ القرآن وخت دا کار شو په غلې پاتې شو مې دا دلیل دی ممکن دا یری خبره نشي کول انسان ته بشمیره کمزورې دا ہوتا اوس ته پته نشته چې په ممبر کې تا بیا پته ولګي چې څومره کمزورې دی چې هغه سړی خلې له مالو چراولې نشي کولې خبره دا مولانا سرفراز خان صفدر رحم الله بارک او رساله دا ایت آشری ہوئی ایک ایت آگئی اور نسے دے جاوے سید نڑے جات متاثر دے خوش عمار ناگا عمار دلتا ہے کہ ہو دا جاوے سے پشان دے داگا نمخ کے کیے دو کوشش کئی اور جس لئے دینی پوزیشنوں کو رنو جڑا ورچی سر لگ آگا دا ثابتول غوال یہ ہو دے کہ چہ دا خز مخ عورت دے یا نہ دے پر ایوان بحث کے نوئی چه زمان نکه مولانا سرفراز خان صفدر لوا پردی زنانه راتلی مخ بخکاره وخوا خواه با ارتدانه وی چه مخ پت که دا دلیل ده دا دلیل ده ده خبره چه دخده مخ آورت مده بیار پس ایبل سم لگر دیخ چه تاویز بیلیگه نا پیه که بیه ست سوچیاں سیلیگه نمایو دا دلیل ده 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 چه تاویزونو که ست سوچیاں سیلیگه لیشیگه نا دا شریعت سارش تا ہے دا دمرا کمزور ہے علماء کی حساب عقل خود دیگی عجیبا عجیبا حرکتوں نے کہی سب سوچیاں سی لگل جائز دی دا زمگی عمر گئے اگر آگا ہوئی چکو رہا مارے سب سوچیاں سی مانے جیسے کو دورر کے غالباً سشتا کہ نشتا او مطالعہ قرآن مجید کے اور نور زیون کے ماں پدے کار کر دے چدا نادرست جملی دی تو مارے خمر گرے دے چنیوٹ کے ناچوکت نما دے وے چے زمائے و لطیفہ پا کیوں لی کرنے میں سنگا میرے او سلی ماں سر عباس نہیں مارتے چے گورا منگا سوک میل مراشی نمونگا تو چے بسم اللہ تشریف لائیے بسم اللہ تشریف لائیے بسم اللہ کہیے دوی کزے او سلتے ہوئے ماں چے ست سچ چینسی اندر آئیے او دے وسو ہو جدے آتا سو ہوئے ممائی ادا خوار دا میرا ستا سے رواج دے مونگ چاہتا بسم اللہ کر کے آئیے نا وایو دا گورا دا آگا دا خاموشے نے دلیل لو کر دا خاموشی دا رسول دلیل ہاں زما خاموشی پیوکار بانے دلیل نہ دے بولے ممکن دا چی یا زما علم کی نہیں یا زر آگے بندہ نہیں ارے گم زنہ ہی منکر نشم کو لے یا بل سمسلہ حدی پائے گی تا دے وجنا دا بل چا خاموشی پیو خبر باندے دا دلیل رضا منتیا نہ دے ادا دینم نہ دے تا صرف یو ذات تیرے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چکل آگئی او سید مانے خاموش پاتے شو ناگا چانے ری گی نا ٹول مکہ دا آگا مخالف آگا بویل قولو لا الہ الا اللہ تفلحو وال ٹکول عرصہ بکیدل لیکن خپل خبرہ آگا نپری خودا چا پیر یا دا فقیر دا آگا خاموشی دلیل نہ دے گو رکھ چجی آپ دے خوشا دے یا بدا جائزی تا جائز ناجائز دا پارا صرف در رسول اللہ علیہ وسلم خاموشی دلیل لے
دی خلق بسویل دی و رسول الله صلی الله علیه وسلم تا بیلار ویخ داس ظالمان دی آیات نو گورا ای کسان تا چ ور کله شوی دا غیتا سو برخه د کتاب نا یومنون بالجفت والطاغوت اغی یقل لري په سحر باندې او په شیطانانو باندې ایمان لغوی مراد واخلا بس ټول عمر ایمان سره یقین بالجفت په سحر باندې ارز سحر جادو ادا اوس مسلمانانو کې دی بنی آدم به بیمار شي چې ما ولي غندې چاته ښه پتا خطبه تعویذونه چا کړی وای دا څه مصیبت ضعیف العقیده خلق دی اکه مونږ ورته وایو چې نشته نه چې پلانې ویشته نه مونږ ورته وایو دره رو دې بس دا عجیبه عجیبه حرکتونه کوي بس پار چا تعویذ شوی دی دا یاد ساته تعویذ چاله ورزی نه ګوره دې سیزون نه مه هېرېږې دل دیا کے سمرا خلق جرے واللہ کہ ایلے تعویذ ورے اسے گن بلا لیکن تعویذ نے پیجنے سوک سحرم نے پیجنے بالکل میں رہ گئے دا نفسیاتی حملہ دا نفسیاتی حملہ دا من قتل یہ دے خلق دا لوے لوے خلق جانتے جس ہوئی من دا ای تعویذ رم کہ دے کہ تش انسی لی گلے انسان نہ سحر دے انسان جادو دے او نا تعویذ دے اس بگی نہیں دا دا انسانانو اعصاب کمزوری چیلا عورت جادو درمان شہر بس سم لی چودا رشا بس جادو نا ایس نشتا بے روغ رمٹ دی دا سیزونا انسان لہا حوصلہ بربادی حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپلی او صحابی ولی دا آغا لاستا بنگلے چولے دیخ او سم بنگلی خلقا چی سوک تور بنگلی چی تارونو سوکا سے اغا فیشنی گوندے ربڑوا چی دا روافظ طریقہ دا ما جو ہے غڑے تا چوے لاکٹے ماکٹے نارنا بالکل چی بنگلے چولے وہ دوست پائے نہ تپو سے تے کہ اداس کے اگے دا دی موٹے کے بریک دے گا نا دے سرا وہن ختمی گی کمزوری ختمی گی رسول اللہ فرمائل دے سرا وستا کمزوری نور ڈے رش یعنی دا وہن بتے علاج کے موٹے خوگی گی نو لکھوگی اکیلے بے علاج کول بگاری تا دے تپرے ہوت دا سنا رسول اللہ سلم بل رکول غاڑوں کے دخل کو بندو نہیں کف کفے پکے کڑے گٹوں کے سشے تو اکڑی والا تا حرام دی شریعت کے تارے سہر قسم دے دا والے رکول بگاری تب اے والا بند اکڑے دا پلانے شے بند کڑے دا پلانے شے دا سکڑے اس نے کی دا دروغ دی سہر منترے کوڑے دے نمی ارے گے دے علاقوں کے سوک ساہر ماہر نشتا اس ورزی نہ والا دا سے خلقو نہ پیسے وہی رہا ہوئی سچی لکیا صرف انسی انسوں کے سہر نہیں یومنون بالجبت والطاغوت یقین ساتھی پجبت سحر باندھے والطاغوت او شیطان بس مختصر جملہ لائے او سرے چ بہار د کور نہ روزی منت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علاج خود لے بسم اللہ توکل تو علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ بس صحیح خبر پرے سمرا وہ لگے دو سیکنڈ پہ نہ لگی بسم اللہ توکل تو علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ دا اللہ پنمزم توکل تو علی اللہ ما زان اللہ تسپار لرے لا حول زمانہ شر نشی لرے گولے سوک ولا قوت او ما کے طاقت دنے کے نشیرات لے اللہ باللہ مگر دا اللہ پا توفیق لا حول گتار سے ختم گل دا عقیدہ رسا ما بس صاف سترا نبا دے غالے دے تاویزی و نبا پکے بندی نبا دے چرتا کٹے گوتے تا تور تارونا چولی جدا غلندہ شوی دا انبا اللہ ستا چرتا کے تور تار چولی دا اسلام نرے دا لری کے دا پویا کے دا خلق دے دا گناہ دے دے کے اس شئی نشت بیا سنے خلق دا مؤثر حقیقی گنی تعویز کے پدے خیالی چا غیر مؤثر حقیقی دے یو سبب دے و زمان خلق پدے نہ پوئے گی دی خوبا ساری او تعویز آر سے جلو لوری کر غاڑا کے بیجی پاگے یقینی قرآن بانے یقین نہیں دا خو واقعی دا شرک حد تر سدرے دا سس بلہ کچا جواز ورکو نا جواز صرف دا نابالغ و معشومانو دا پارو معشوم نشی لستے نا کدا آغا دا پارو لیکلی شو نا سید عائشہ تا منصوب دا چاگی با گنجائش پیدا کو پگی دارنگ امام احمد پکیم گنجائش پیدا کو خو آغا چارا پارا چاہ معشومی لستل نشی گو لے لوے سڑی لوے خزی ناغا تو وای خی ورطا دا وای وایل کو دا دیخ وچے وایل ورطا وخی نبیا پیسے پساخ لی خبر خدا کا دا خدا ان کمزوری ہے
مامخ کے ویلو دنیا کے دو کاروباروں کے چرم تاوان نے کی تعویذوں کے خلق تاوان نے کی ادرو جو زیول رنگ باندې لکھا ویدا زعفران دی 2000 روپے تولا میں غستی در گئی ور گئی خلق بے شمیر بے وقوفان شت دنیا کے اخذ خامخا ور گئی یقین تو پتہ نہیں چے پیسے سنگڑلش ادویم یو قبر جوڑ کے بس دار صدیق جھنڈا پہ خخ کا ویدے پلانے پلانے کار کئی سا دے دو سزنوں کے دو کاروباروں کے چرے تاوان نے کی نور ہر کاروبار تاوان لری البتہ دا دو کاروبار نے چکم تاوان کئی ناغ تاوان اگا سڑے جہنم تر نباس دا سڑے مشرک تھی ویقولو ان الذین کفرو اوائی دی دا کافران پا بارکے ہاولائے اہدا دا خلق زیاد ہدایت والدی من الذین آمنو دا مومنان پا مقابلے کے سبیلن پہ اعتبار دلارے یعنی اللہ و پیغمبر و مسلمانان تا سوئی گمراہ ہوئی او کفار مکہ تا داغی پا مقابلے کے سوئی زیاد ہدایت یافتہ دا کہ مونگلے کلو کنے بیا کار لکھ خراب شی بس اشاراتو کے پوشے چس خلق شترہ سے چیتا حق پرس دا شانت کاری اولائک الذین دا کسان دی لانہم اللہ چی اللہ پا دی لانت کل دیا سوک چی اللہ پا غی لانتو کی نشی منتے دا غی دا پارا سوک امدادیان ام لہم نسیم میل ملکے آیا شتا دی دا پارا سبر خوا دا بادشاہنا اختیار شتا ور سرا فیض اللہ یوتون الناس نقیرا کے اختیار ور سرا وی دا اللہ دا بادشاہ یا دا سشی اختیار پکے وی نو لا یوتون الناس آدی با نوے ور کڑے خلق لا نقیرن پا قدر دا داغ دا ڈوکی دا کجورے کلاس کے سے اختیار ہوئے گنا مدارا کجوری پشاچ چکم اڈو کی پشاوائیں چکم یو داغ دے گنا دوبرا ہم چالنے اور گلے اگر اختیار کسی نیشتا ہے دے خلقو اشمان دی ٹول بخیلان واللسم دا چیام یحسدون الناسا آیا دی حسد کی الناسا مکے والو سرا الناس اہل مکہ آیا دی حسد کی الناس خلق سرا یعنی مکے والو سرا امیین سرا علامات تام اللہ پدی وجہ چ اللہ ور کڑے دے غیلا من فضلی رخب الفضل نا صفد لے ور کڑے پیغمبری پائے کی پیدا کڑے دے کنا هو الذی باث فی الامین رسولا منهم سورۃ الجمعہ کے ورا دی اللہ پیدا کڑے دے پمکے والو کی رسول دینا آیا دی حسد کی پدی ماننے دا واضح تشریح ول دے خبرے چد یہود و دنسوارا و د ایمان د نو لرل وجہ سرا حسد نکہ مونگ سرا حسد کی نصب ہو گیو علم نہ محروم پادش اس نشی بول علم نہ محرومی برش پدے وجہ چے اللہ ورکڑے دا غیلی رخ پل فضلنا نو یقین ورکڑے مونگا اللہ ابراہیم تا کتاب و حکمت یہ وارے تا سخونا ایخ اور ورکڑے مونگا غلا ملکن عظیما ملک عظیم اغیلم ورکلو داود و سلیمان تا اشارہ کا فمن هم من آمن بھی نو بازی پدی کتابیانو کیا غدی چی پدی ایمان لری و بازی پدی کیا غدی صدان ہو چی بن شد دینا منش وکفا بی جہنم سائیر و کافی دی جہنم اور بل شوی ان اللذین کفرو بی آیاتنا تخویف اخروی یقینا کسان چی کفر کلے زمانگ پایا تنو صوفا نسلیم نارا زردار آبیخ کو مونگا وورتا کل ما ندجت جلودهم ندج پخیدل او اوبلکیدل یو شے جی پوخ شی وخانا اوبلائی شی گن کل ما ندجت جلودهم ہر کلا چی پخشی اوبلائی شی سرمنے دی جلود دا جل جمع دی جلود دلتے کے سرمنو تو ویخ اور اس تو یو دے کے حامیم سجدے کے وقالو لی جلودهم لما شہدتم علینا حالت جلود نہ مراد وا اعضائے مخصوص اعضائے مخصوص کل مان رجت جلود اوم ہر کلا چپاخشی پخیشی سر منی ددی بدل نام بدل کے بور کو منگدیلا جلود ان غیرا سر منے غیرا سیوا دا گینا بل سرمن برو کی جی بل برو کی جی تم دا ٹولے سر منے راکھی جی کنا کنا دادا بچپن کا سرمن دستا سو تا چې ماشوم والی کم سرمن و دا سرمن دا کدا بل دا بل دا بل بل راخی جی په دې سه اعتراض خو نشته
چې دا سرمنې ورته بدل کړه. بدلی نه دا بل راخیږیس نوې نوې راخیږیس. بوڑھاپے تو چی رسی دا انسان کے جرے اول راشی جرے پکی اول رش دادا لان دینا خوراک کی کمی رش نوے نہ راکھی جی زکال تو جرے راشی ابھی آپ پکی پتے وہ خل کبان نے پدے پپخا اعتراض کو چسر من بدل کر جی ہو سزا بدل نہ شو نا آ وہ سائنس میں ترقی نہ وکڑے جدا چا ویلے چمنگ دا سرمن بدلی گی نہ ٹولا معشوم والی کی انسان گو تو دم رہی نہ بیا چی رو رو لے گی نہ بیا دے دیتا رو سے دا گوتا رہا گدا بولا دا شان بڑوترے التم دی کے دیکھ سی دیکھ سگران شی نشت دا ولی دا سر منے والا تازہ تازہ را ٹھکو لے یزو قلا زابا دے را پارا چے عذاب اسے کی ابے شک اللہ عزیز و حکیم دے ابشارت آ کسان چی مانے را والے نے کا مالک لی خام خا داخلو بمونگ دی جنتنو تا چی بئی گی داغے لان دے نرونا میں شاہ میں شب پائے کے لہوں فیا زواج متحرہ داغی دا پارا پا دے کے با جوڑائی پاک صافے ورنو دو خلو ہم امونگ با داخل کو دی زلن زلیلا زل سورے زلیل گر گر سور تب ہے اور داخل کو یا زل آرام تو یا زلیل ہمیشہ دو ہی ورنو دو خلو ہم امونگ با دی داخل کو زلن زلیلا دا ہمیشہ آرام تا دنیا کے ہمیشہ آرام نہیں کل کل انسان تے تکلیف ہم پیخی گی ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل دیدنا دوے میں ایسا شروع کی 135 آیت پوری دی پدے کے وانا امور بھی درائی سیاسی احکام دیکھے درے باب انہیں وہی لمبنے باب 76 آیت پوری دی درے کے درے امور دے درائی کم چے مشر دے داغا دا پارا درے احکام اول حکم ادا الامانات ذمہ داری آغا چالا ورکوا چے آغا داغی اہلی ان اللہ یا مرکم یقین اللہ تاستا حکم کی انتو ادو الامانات الہ اہلہا چے ادا کے تاسو امانتونا داغی مستحق ہوتا داغا آیت کریمہ دے ریلا تاسو دا پاکستانی تفاسیر گو رہے سمجھ جی تا تھا بس وہی جی ووٹ کی شرعی حیثیت ٹول لگ گئی ٹول مفتیان صاحبان جماعت کے ہم پہ تقاریر گئی سوال لائے جایا اسلام کے دا ووٹ سے تصور شتر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آہو صحا دا اللہ دا طرف نہ مقرر کلش رسول لے امیر دے خدا کا نرس تو چکم نظام چلے دو نہ اگر نظام سو اجمہوریت ہو کا خلافت ہو خلافت اسلام کے دا ووٹ تصور نشتا تو دے وجنا دے دیں دا ووٹ استدلال درست نہ دے جمہوریت دے تو گورا دے پاک و ہن کے دا جمہوریت دا ٹول نلوے دا آئی سر سید احمد خان ہو سر سید احمد خان و قاسم نانوتوی دادواڑا دے استاد شاگردان دی خویا لائن دینی واغست ہو بل لائن دنیای واغست ریب اوور سر نوک جونگ کے دکا نیو دل دی دہلی تر آتلل چرتب یا بارت لل نو قاسم نانوتوی رحم اللہ دے چاویل جرا سر سید احمد خان ہم گاڑی گرے نگئی موج بن گئی ہاں پوشی نن بہو سم گپ بہ لگو دوڑے وجہ کے ناستل جمہوریت مانے خبر شوروش میں دے کے دا کمالی دا کمالی دا کمالی قاسم نانے اتوی دے تپوس کے جدارہ تو آیا چی دنیا کے نیکان خلق بدان خلق پویا خلق ناپویا خلق بے وقوفان خلق خیار خلق کم خلق ڈیری اگر یہ دنیا کی کم عقل خلق ڈیری قاسم نانوتوی اور تو پھر بے وقوفوں کی حکومت ہوگی مداد آگی جواب ہو یہ ڈیر بے وقوفان یا خواہ کے حکومت داغی نے پوٹ پائے تھا کر کے اسلام کے جس سیزدے آگے شورائیت تھے وہ کاش چاہ جاری شوئے نن دنیا کے جرد داغے اجرا نشتر وہ سے سمرا حکومتوں نے دین یا خود ڈکٹیٹر شپ دیں یا دا سرے چاہا
شخصی حکومتونه دی د ډیکټیټرشپ ویلې شي عرب او سمره ملکونه چې دي دا ټول شخصی حکومتونه دي. لیکن هغه شخصی حکومتونو کې د اسلام حال هغه امر خراب نه دی سمره پچی په جمهوری ملکونو کې دا مسئلہ شته دی. هلته د اسلام حالت دومره نه دی برباد. هلته اشراک شرکونه هغه امر نشته دی سمره چې په جمهوری ملکونو کې دی. هلته بدعات هم دومره نشته دی سمره چې په جمهوری ملکونو کې دی. اسلامی خلافت نظام ہونی چاہیے دنیا کے. اس پاکستان کے ڈاکٹر اسرار دی کوشش کو ڈیرے چکے بے والے ہماری سر اس وقت داغی کلاسوں کے درسن و ماکول آگے زمانے کے اخبل زوائے عاقف سعید داخبل خلیفہ کو نمارتے تاسو کے میں خلافت نشتا ماتے وچ دا معاہر رضی اللہ عنہ یزید خپل ولیاحت کلو نہ مائے بے ہوتا سو اعتراض کرے پاگ اعتراض کرے تب خپل لگا گیا نو خیر خدا گئے نتائج اس راؤ دے دیتا کو جرتا کہ اخبار گو رہے یا فیس بک ویس بک نو سگا سرا دخل کو اختلاف دیکھ چ دے دا سے کہی ہو دے دا سے کہی ہو دے دا سے کہی بڑا خلافت نظام نش تجربہ کے خلافت کی شورائیتی شورائیت دیتا نہ وہ چار چاہ اٹھی دا سے نیکان بندگان چگا متقیان ہومی رشتین ہومی دیانتدار ہومی دا دین و دنیا نہ خبر ہی او داغی خبر ہے کہ سو وزن وی دغت اہلی شورا ہوئی داشان کسان وی اگی لس یا دولس یا ٹول ملک والے بالفرض نمنگ بدا ہوئی جی دو سوا دو نیم سوا درے سوا کسان دا زمنگ اسمبلی رہے قائم مقام خون دی دے وجہ دار چ پدے ہر سوکھ پوئے گی چمنگا اوٹو نہ سنگ کی ٹیرا کا گپلے کی یا کنے کی یہ خدا خو کی گنا چو درے گا ماضے چ بھائی زما رضا را پارا مال ووٹ را گئے زما رضا پکی شامل شو کہ شامل نہ شو نسلی وخ پلا رائے ہونے چلو لگا معاملہ و خراب ہے جمہوریت کم نہ ڈیر خلق دا سے رہے چاہیے وہ پیسوں ووٹ خرچ کی تازہ لے دے رہی منگا سودا لے دے ڈیر د خپل قام قبیلے د وجہ ووٹ ورکی دے تو منگا شرعی نظام نشوے لے دیرا پارا کوشش پکار دے چیا خدا جمہوریت صحیح کڑے شی خدا جماعت اسلامی والا پخوا جمہوریت تو کفر ہوئے اور ترکے میں چ مولانا مودودی جمن دے ادی ابر خان آگست اٹھن دادا دا وفات نروس تو دے گان تدیم رہو تھے گٹی ہو پکے اس میں پیسے پکے گٹلی شی البتہ دا خلق و اکثریت دمر نشترے دا نیکان و خلقو چ نیکان خلق دے اسمبلی دلوش پدے وان اسلام نہ رضی اسلام کے دا قسم سیز نشتا دے قسم آیتون دا است اللہ المکو ہے دا خدا ہے چی سڑے امیر دے ناغل پکارداری چاگا کمپوسٹ چال ورکی نا دا رشتے دا وجہ نا ورکی دا اہلیت دا وجہ دے ورکی چاہ کے چاہ اہلیت تے ناغلے دے گا پوسٹ اور کی چاہ کے چاہ اہلیت نشترے کاغ دخ پل زوئے دے نانے تے محروم کی قرآن دغ ویل غوڑے ان اللہ یا مرکم دا اردو تفاسیر تمام خطہ پرو تیل دے دا ہو گورے دل تکے نوم دے خلق کی کتابوں میں لکھ لی بدے وائیں چوٹ کی شریح حیثیت چکرے اسلام کے اوٹ نشتے شریح حیثیت بے ممکن نیر پیدا اسلام کے اوٹ انگلش دا دے دور یو طریقہ دے دے شریع و غیر شریع مو آئے اس پدے کی ادائے سڑے ہوگا چاہ نسبتاً دول مقابلے کی خیق ونا ٹول ستا سو مخے دے سیا سیان ہر سوک جدی اے ٹو زیڈ ٹول مخے دے خوبے خامے ہر چاہ تمعلومی دی بے شک اللہ تاس تو حکم گئی ان تو عد الامانات چاہ مانا تو نور کے الالیا داغے مستحق ہوتا ذمہ دارے داغے مستحقین الور کے وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ او کلا چی فیصلہ کوئے تاسو دا خلق پا میس کی ان تحکمو بلاد لینو فیصلہ ہو کے بے انصاف ان اللہ نعم ما یعظکم بے بے شک اللہ دیر خد آغسی چی تاسو تا پے نصیت کی اور یقنن دے اللہ سمیع و بصیر ان اللہ کال سمیع و بصیر پدے باندے با سبال خلق و اعتراضات کول دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ باندے چ مطلب ہے دائے چ اللہ تیرے زمانے کی سمیع و بصیر ہو اس دے کنا دے
نو دیغه برپور جوابونه کړی دا کان پاره مان نه ده ان الله کان سمیم بصیر یقینا ده الله د همیش د پاره سمیو بصیر یا ایو الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و الامر منکم ترغیب ده اطاعت امیر تا اے ایمان والو اطیعوا الله و اطیعوا الرسول اطاعت کرے دا الله اطاعت کرے دا رسول و اولی الامر منکم او دا اولی الامر پتا سوکے اولی الامر سوک دی دو قسم خلق دے چاہی تا اولی الامر وی یو دینی علماء داغی اطاعت و کولش اطاعت و کولش پدینی امور کے بعد آغی اطاعت کے لیکن عالم سر اختلاف پیدا کری شی کنی شی پیدا کرے عالم سر اختلاف پیدا کری شی اکم چے داغی اطاعت بہر صورت لازم آغی سر آتیو آتیو ویلیو آتیو اللہ آغی اطاعت مستقل ضرور دے واتیو الرسول آغی اطاعت در رسول اللہ مستقل ضرور دے وولی الامر منکم مستقل نہ دے که مستقل وی دیتا وی ویلیو چه واتیو اولی الامر من کم نو اولو الامر سر اختلاف پیدا کی دیش فا انتنا ذاتم فی شین نو چه اختلاف پیدا کستاسو اختلاف پیدا شستاسو فی شین پس اسیس کے اختلاف بچا سر پیدا کی اللہ سر پیدا کی که اللہ سر پیدا شی بیاو سر کافر شو که رسول اللہ سر پیدا کی گم کافر شو اختلاف بچا سر پیدا کی اولی الامر منکم اختلاف پیدا کی دل گناہ نہ دے عالم سر اختلاف پیدا شا دلیل پا بنیاد ذات پا بنیاد نہ چرا زما دا کلی نہ دے زما دا استاد شاگرد نہ دے تعصبات دی دلیل پا بنیاد ستا اختلاف پیدا شا چی اختلاف پیدا شا حل بے سی فین تنازعاتم فی شین کچر اختلاف پیدا شو استاذ پیو سیس کے فردو اللہ والرسول واپس کے دغا اللہ و رسول تا سمت لفظ ہیں تو قرآن و سنت مطابق دغا ہو گورے خبر وقت مش مجھے تو قرآن پیش کے دے وہی دو علماء دیوبند رائے دا رہا دا اختلاف دے ناو دشمنی دا تب آیت کریمہ پیش کرن دے قرآن نب منیخ رسول حدیث نہ منی ودبل چارہ ہے وہ پیش کی زمنگ دو استادان ذوق دار دل تے کدا سی قسم خبر ہے نہ لگیا اس کولے وشن اول الامر علماء علماء کرام بے شک واجب الاطاعت لیکن کداغی سکار سر اختلاف پیدا شن دا اختلاف دا س گناہ نہ دے دا س غلطی نہ دا اختلاف پیدا کی گی دا علم پا بنیاد علمی اختلاف پیدائش نہ بل قرآن و سنت نو تفوسو اختلاف وقت ہمش آئے عالم لم پکاری چے اختلاف ختم کی تدے بل سڑی خبر و منیخ اکنا پخبل اولاری نہ دے مطلب دائے چدا عالم علماء سو سرہ دے تعلق دے کدے نیک سڑے وے دو اخبل خبر پرے گا دے یا اولی الامر نہ مراد سشے دے سیاسی عمرہ ستاسو لیڈر برا صدر وزیر اعظم دلاقی نور سیاسی مشران آغا چاہیے تیرے حکومت تسلط حاصلی ایک تانا کے جگم ناستی اسے چو دا حکومتی نوائندرے دا آغا اطاعت بکولش ستاسو ڈی سی دا علاقے دے یا بل سا ڈی فور تی سور توش دا کسما خلق دا سیاسی عمر آدی دی سرا دا حکومت آغا زور پاور دے بیا مختلف افراد دی مثلا ایجوکیشن کے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر دے خزانہ کے ڈی ای او دے گا دا آفیسر دی دا اولی الامر دی دی اطاعت لازم دے زمان خلق تے داو باسیخ جاوید صاحب سر عزل ناس تو آغا زمانے کے دو قاضی حسین احمد دے اللہ و بخی دا آغا رضوی وادش ہے ولیمے وا بی ولیمے لے تلے ہم نما یو ڈیشو خور یو خوراک میں وا بی قاضی حسین احمد را دے ویچے آپ نے کچھ کھایا تو نہیں نیمائے چاہے امیر المومنین نے منع کیا ہے نواز شریف منع کرے واروز ہو گیا سی اور ڈش پخرے نیما تیرا سے بد بدو قتل چول نواز شریف امیر المومنین نے نیمائے تپوز کیا امیر الکافرین ہے لازی بخر ہے دی خیال لائے جب بس سم باری سڑی نوا امیر المومنین ہے دا مومنانو چه مشر شکم ناتا امیر المومنینوی دا اللہ بندگانو
داغ اطاعت بگے نا دا سیاسی و مرادی آگا نا کم چې زمونږ تنظیمونه جوړ شي په عمل کې اسلامی تنظیمونه واړه واړه پلانے جماعت پلانے جماعت آگے میں یو امیر جوړ کی نا حدیث په پاغه فٹ کئی ہاں چکا پتا سو مانے ان عمر علیکم یو دای سره پتا سو امیر کلی شي چې دا سر چې کم نه چپڑی دی اوس کې په شان دی نا اوم پتا سو دا خبره منه راغه دا نه یادی جرا دا سیاسی عمر دی زمون دا دینی جماعت نه ټول په غلط فهمه کې مبتلا دی چدی بزان لے امیر جوړ کی بیا غا امیر دا غدا سے واجب الاطاعت غنی کم چدا وئی بدل تے یو تفسیر کے تما تو ہا جے تے مراد دا سیاسی و مرائی دا اللہ بندے گانو دا غی اطاعت لازم دے تو دی دا کڑی جے زانے پدا غ دے فٹ کڑے دا غی تسوی فساق و فجار دا غی اطاعت نہ کی صحابہ کرام دے عزیز اطاعت کو کنا کو کو اے دا حجاج بن یوسف اطاعت بگے دے کو نہ کی دا کم زانگو کے داخل زانگ دا نر داخل ہو نئی او سڑیلا نوکری ور کولیشی نئی او سڑے نوکرے نہ برخاست کولیش نئی او سڑیلا ادوٹ انڈے سزا ور کولیشی نہ سوک جیل تلے گلیشی دا سی شیمیر یہ تو انتظامی عمر آ ہوئی دیر دا کے سمایا تھی نہ بدان نہ پھٹ گئی ڈاٹول بڑا خلق دے کے دا سو میں دینی جماعتوں نے چی دی ڈاٹول بڑے مصیبت کی گرفتار دی ہر سوکھ جی دیکھ دینا مراد یا سیاسی عمرا دی یا آغا علماء چراغی نمونگا مسئلے کے اطاعت کو پندور سوزنوں کے اطاعت نہ مطلب اول الامر منکم او دخپل و مشران استاسنا بیا مشر ویلے دے مشر پکور کے مشری داغ اطاعت وغیر فین تنازع تم فی شین نو کے اختلاف پیدا شستاسو پس اسیس کی فردو الاللہ والرسول نو واپس کیا گا اللہ تا و رسول تا و دے سر شرط لگئی دانا چے امیر داوی جمع حکم دے حدیث کے دار عزی چے ترکے میں پورے امیر کم سیاسی امیر چے دے مشر کفر بواح نہیں کلے گا نخکارا کفر نہیں کلے نو تراغے پورے بتا سدا گئے اطاعت کوئے دا سیاسی امیر دے دے خلق خدا سے زنا پرے خود المل کے استحکام پیدا گیا استحکام پسرا جی پدے راضی چ ہر حکومت چلے دو تپرے دے اور زما یقین دے جگہ تاسدا لولی لنگ جمہوریت صحیح چلے دو تپرے خود میں یو ذل بدا سے راہی چ صحیح جمہوریت ورش یا وکار سمیر دادا میں استحکام چرا دی دا پدے وجہ راضی چلے چا حکومت راشی ناگا نو رگتا حکومت چلے دو تنپری دی دا ٹولو کے دا مسئلہ رکھ پاکستان چکلن آزاد شہ تو روزہ بورے نہ ہر مخالف بل حکومت دا غرض دلو کوشش کری دا دلیل لے جدے کہ یو مخلص نشت دیکھ مخلص ہوئے دی بدا جمہوریت چلے دو دا پرے خیر یو سڑے چی یو دلے ناکام کو دے خلقو غرضو بیا چرے نا پاسی دا ٹول یو شان تیس ہم آپ میں سب ننگے دا ٹول یو شان مجرمان دیکھ دی نگو علی دا چھ دے ملک استحکام راشی اور دا اللہ فضل دے انشاءاللہ دا ملک و خرابی گینا اور آگے دے لطیفے جواب دائے چھ دا ملک بسو خرابی سیاسیان ترا سے اکالا بل دینے ملا رہی غم کو آگی دا ملک چردہ خرسو لے نشی دا سے بیراہ روے بل دینے کی گی دا کے مچھ دے ملک کی گی دے ملک ناغی لاس نوین دی دا وٹول عمر دا شان دے ہوتے بہتے گئی تخپل اقتدار دا پارا رسو زما استا خیال سوک نہ سادی دے سر قرآن شرط لگو لے دے چیدہ علی اللہ مارے تاعت بکے او کچھرے سسیس کے اختلاف پیداش ناب اللہ و رسول تو واپس کے انکن تم تومنون باللہ والیوم الاخر کچھرے تاس ایمان لرے پا اللہ پر درستنے باندے ذالک خیرون ایمان در کی نو عالم سر چی اختلاف پیداش ناب حل کو قرآن و سنت نبت پوس کو چلتا مسئلہ ملوشی نو قرآن و سنت بمنو او عالم صحبہ پریدو دا قرآن چلو خو مدلتا عالم ہوئی چنا ما سویلی دا ٹک دی قرآن و سنت بغلطی نعوذ باللہ من ذالک خیرون دا بہتر خبر دا واحسن و تاویلہ دے انجام مغردے دا چلو خو بس عالم چنی کن آگو یو مانا خطا شوی دا پلا خطا غلطی ترسلیم کی اور بیا کار نہ گئی
الم تر الذین یزعمون آیا تن گورے آئے کسان تا یزعمون دا قوائش شروع کی دا منافقانو یزعمون آ چدا غی خیال لارے انو ما منو بما انزل الیک چی یقینن دی ایمان راوڑ دے پائے سو چتا تنا دل کلیشی دیو پائے سو چنا دل کلیشی استان مخ کیخ ایمان لری پاگے سو چتا تا نا دل کلیشی دیو ایمان لری پاگے سوان نے جستا نا دل مخ کی نا دل کلیشی ہوں دے گمان دے او دے خیال لے یریدونا یتحاکموا الی الطاغوت دی غواڑی چ فیصلہ اوسی الی الطاغوت شیطان تا شیطان تو اوسی یا یہودی تو اوسی وقد امروا حال لارے چ دیتا حکم کرے شو دے خبرے چ انکار دیو کی بھی پرے طاغوت و یرید شیطان او غواڑی شیطان ان یدلہم چ دی بیلاری کی دلالم بائی دا پا گمراہ لری کے دیر لری بوزی او کلا چو ویلی شدیتا تعالو راشه لا مانزل اللہ آگه ستا چه اللہ نازل کردی ویل رسول و رسول تا وینیت منافقان یسد دونان کسدود آمنی کی گستانا پا منی کی دو یو غزا کے صحابه کرام واپس راتلل عبداللہ ابن عبی پکے سا گپ لے و لگو لے صحابه کرام خبر رسول اللہ سلم ترو رسو دی چه داکہ میں گپ لگو لے دی خیال اللہ چگن پیغمبر بن خبری گی رسول اللہ د مرگرو د خلین ام خبر شو او بیا د اللہ د طرف نم وحی را لچا او دا خبر ٹیک.